آسمان شهید جلسه وختم تقریبا بیخي تر دې واقعي د لال کټایي تر واقعي پنځلس زارې خبرې نو هی بیا په شل پېښ هغه کې هم ملګرو دا وویل چې حالات دا دي چې ورور دا زموږ وطن نه یې لکوي زموږ وطن و ارام ته نه یې لکوي که نه ستاسې اتي دا شینداوی بورای چین کلاچلا دلته تا د دهشتګردي په نامه څوک نه و خبر بلکې مرګ به هم کله کله د قبایلو یا په کلي کې د یو چا یا به په لرګي ووایي یا به په یو چاقو یا به بله وه دا مرګونه نه و بیا دغه پېښه چې وسوه دا زموږ په وطن کې دا څلوېښت کاله ګوره دا خبرې به موږ داسې نه راخو ساده سیاره دا د پارون پېښه ده دا د سینداوی پېښه ده بلکې ما به ډېر دا ته وویل خوا به نه بدوئ ما به ورته دا کلي کې ناوله د سړی مایله کړو بلکې فلانی مایله کړو موږ خو دغې خلک وو بس مسافر راغلی دي پوښتنه هم نه کوله نور قومونه راتلو نور خلک راتلو موږ هېڅ تپوس نه کوئ سیاره دا قوم سبا بده پېښه کېږي بیا دا بده وه دا له اوسه نه ده تاسو ته معلومه ده چې په دا شینداوی خلک ورسره ولد دي په دا شینداوی کې واقعیت وسو موږ ولیدو په شینداوی کې په دا چوسیو کې په دا پۍ کې په دا غبرګه کې په دا نور کې دا حالات خلکو جوړول په دې ضله کې په زیارت کې ما بله ورځ نه وویل ما په زیارت کې واقعه وسوه له ښاره کې خلک راغل له هرنایي خلک راغل دا ته د شینداوی په جلسه کې هلته یې هغه د قائد اعظم رژنسي وسوځله دا ګنټې غواړي نو دا یو پلان دی دا داسې ساده نه ده چې لا دا د دې ځای لوکل خلک وو له بلې خوا یې خلک خلکو ته لار ورکړې ده دا یې نه دي چې دا خلک ځي که څوک که دی هېڅ موږ نه یو نو دا د راوښي چې یاره دا څوک دي لو خو ایف آی آر کار کوي ستا انټلیجنس څه کوي ستا ادارې څه کوي نن د ګردې صوبې ټایټول په خبرې استه چې داته په دا دوکۍ کې په کروڑو روپۍ اخلي په دا سماولنګ کې په کروڑو روپۍ اخلي دا ګردې پیسې اخلي نتیجه به څه شته کومه نتیجه ده راکړې نتیجه ده دا راکړه چې دا ګر وطن کې ده بدحالي جوړه دهشت اوسې خلک موږ به مطالبه کولی چې موږ ته ترقي راکړه سړک راکړه اسکول راکړه ډیم راکړه فلانا راکړه غواړو یم دی نه چې موږ ته به دهشتګردي ده بیا به زه د شنګو به نه در کوم وچنایي نه در کوم سړک نه در کوم فلانی شی نه در کوم اوسې خلک به دغه شکرګزاره کړې دي چې خدایه سیاره تا امن راکړه د امن دپاره تا شاتي سواد پر سالې ورساو ټول سواد یې نکي کتل دا سواد ګر راغي دا د ګرمۍ علاقې له مردان له نوشیرې له سوابۍ ده دا خلک یې د خپلو کورو نه بوت دا ګر وزیرستان یې نکي کتل دا خو مړ دا خو د وزیرستان خلک نه وو زه خپله بل ورشلې منیسټر وم په درې نوي کې زه لاړم میرلي له وزیرستان نه ما شپې وکړې دا وزیرستان کې نچاکه وپوښته نچاکه کان کوم دا وزیرستان تر دغه حاله ورسېدی بیا راغو په چمن کې په پشین کې په مراڼي کې په کلاسفلا کې لویز والای نه کومړه خدا کلاسفلا کې سړیان نه وس مخامخې وس څلور پنځه نوي دې مړه بیا په بوري کې
اوس بورای کونی پر امن ځای دی تاسو معلوم په بورې کې راغو یوه نه دوې نه درې نه څلور نه اوس دی ای دا واقعیت چا کړي برای نه وسوه برای واقعیه وسوه او ګرده شپه ټکن دا خلک یایي د شپې پر درې نیمې بجې ټکن شروع شو درې نیمې سهار مر ختلی دی ټکان شروع شو دا څه په ملک دی دا څه د ریاست دی د دغه ادارې چیرې دي دا خلک چیرې دي ته لګیا یې ته به بیا پر ماډر څه کوې ته به پلانی څنګه کوې چې دلته تا په ښار کې د نن د کمیشنر له بنګلې سره د کمیشنر له دفتره سره په ناصر آباد کې پر دا روډ باندې په ګرده شپه ټکان دي اشکار و یو سړی نه نه دی خبر دی پر لس بجې پر یولس بجې خلک خبر شته په دغه لار کټای باندې ډالی ویز والا مردار سړي کور له ورغ یوه والا ما سره اووه کال څه سو کور والا یو بل والا ما سره فلانی شی بیا دا کسان سی مري شهیدان کړي نه دی سر څلور کلاشن کو په دې زما معلومات ما دو سر نسته مړه ای سی صاحب ڈی سی صاحب کمشنر صاحب او ته ګرځې دا لیویس ختم کړې ته دا چم کړې چې لیویس ختم کړې ګرځې دې اراده دا ده ته زموږ فورس ختم کړې زموږ نوکرۍ ختم کړې زموږ روزګار ختم کړې زموږ خلک په دې لیویس کې دي ته په بالکل په اراده لګیا ته لیویس ختم کړې شپږ کسان مړه خو هغه صوفیان یو کسان دی به د پنځه پنځوس شپېتو کلو سړی وای که نه شکوره کوم څنګه وزنې څنګه د زړه پرکړي څنګه انسانیت دی دا بربریت موږ په خلکو کې نسته دا بربریت موږ نسو کولی کسان دی که سړی الله نه دا چې خلک الارم پکې نه کله دا ته ویډیو وی که نه وي پر سړک کې سړی سملا وي نعره تکبیر مې لا پر وویل توبه نعوذ بالله نه نه مخه را کړې ده بس ای د سینداوی شپږ مړ کړه هلته پلانی مړ کړه هلته پلانی دی نن د سینداوی روزګار نور خو نه دی هېڅ نه را کوي د خدای له خوا چې بارانونه وسو چې ابادي لږ جوړه سوه اوس هلته ابادي به هم ته به زراعت نه کوې او څه ضرورتو تا دا بیا کنو کسان چې د دا علاقې مشرانو تا هغه ورځ ټیک وي تیس مارچ ضروري دی ستا د وطن ورځ ده مګر تا څنګه به هغه سپین ږیر پاتڼو نهشي مړه سړي مړه وو پیکونه وکړې د خلکو کولی کې نه کول په بورې کې اتڼو کولی کې نه کول بیا مشر دی بیا پلانی دی نه دی مصر یو حق نه لري پر موږ مصر هغه دی چې دی د قام په جرګه کې ناست چې دی د قام جرګه کوله خلک یې راټول کړي دي سرکاري خلک شرمګې نه کون د مرتان دی هلته خو نو بیا زه دومړ یم هلته خو بیا زه مرمخیل یم هلته خو بیا زه جوګیزه یم هلته خو بیا زه ترین یم څه شوه ستا د ترین مالي جذبه څه شوه نن دا شهیدان یو پیڅی دی پنځه خو دومر دي که نه څو دومر هلتېزار دغه دومر اوس مر په دومر کې پروت دی د دې لاکې دی د دې وطن دی نن خلک یې یا زه یې په سپلیسي تړلی یم مغزی د مات راشای نه شي سبا نه زه دومړ یم تا د مغزی ما سره دا دومړی سره په تا څوک دومړ یې په تا په کار دی هغه دومړ ته موږ په کور ارام کښې ته لګیا یې دومړ یې خلکو ته راتلی نه شي راته دا سرداران ناست دي دا هم د دې پوه
دا مولوی شیرجان صاحب ناست و استاکه نفته دا سرائی لوی خان دی چرمینوی دا سردارو دا سردارو دا گرسی دی پیتیان سرداران ناستی ونیتیان سرداران ناستی نن تا جرگیره نکرات لای خلق لبوره ناروان خلق لپکی ناروان دی یا ما تیایسی تا تا پا مابسی زغده دا حکومت نن با وزیرالا دا تراتلی که با نراتلی سنگه وزیرالا ای سویدی زنگی خلق وصف دی حبل زکر ندی حبل لناری نخواه بلوز دی وچ دا صوبا دا بلوز مشتاله دا پا دی با گردی مان رو دا تواکی دا بلوز تا فستا دا بلوز حکومت نی دا پنجابی حکومت نی پنجابی دا غواری چیز ما پا وطن کی دورانی ما وطن دا برباد بی میکا دای ملک کمباران ولی دای ملک لرمان ولی دای ملک مجرسون ولی دا دا پا مذب کی دا دا پا منشور کی دا دا پا آئین کی دا دا پا قانون کی کبابت پارشان سوک مر کی دا دایو مانن دا غطار دی پچیش غطار ہے پلانای سردار سردار احسان اللہ غطار دی پلانای اجی گل محمد تربور گناہ شدی اجی رشید اجی جمع خان غطار دی سردار عبی برامان غدار دی وحام غدار دی تو تنگ داشتا ساکت کٹو خست دی راستا پا دوباری کی بسات کٹو آئی دوباری تا دور کو جب ہاں تپل بھی جاؤ کہ بے کوجنا والا آ رہا ہو اے دو کوجنا والا ساکت کٹ سیئی نکت مور گا لنا سب بنا رہا ہوا سا لنا مور ساکت کٹ بھئی کہ دو کوجنا والا آ گا کہ دو جانا والا آ گا کہ دو لاہور گا پل ساکت کٹ بند کرو دمر گیا دس خطئی قسم دے کہتا تکی رازے دس خطئی سنگر از ما پتر بیا دس خطئی تک زان تو سیز پیدا کے دا در پدری دا بدمنی دا وزی جرگا جوڑا کری دے رادس دا دا سنداوی دا خلقو خوش دے سب پیسلے کی دا دا سنداوی دا خلقو خوش دے مگر دانم نبا مخلق دی حساب ننولی دی حساب با یو ننولی دی حساب با ننولی مردخ بلو خلقو ددگو شیدانو موزه غور که نگوار سنه نگوار زمو یکومتو نندر لگاده از ما حکومتو زما حکومتوی ما چو سو لکرکو کرور کرور مور که منگه وار برمه که منگه وار و دی دای واو چاول چیر دا پای آشا نو کری بور که دا جوڈیشل کمیشن و جوڑه دا ساده خبره نده دا تخل بو متعلبه کری دا ما دا ازب اللازم انکواری بکرون ستا انکواری نمانم ایشی دی بتایا که مر دیو ایشی مرسو واقع نرا دیو ایشی بتایا ایم کلا ماتا لیم کلا یو خواه نده ماتا لکیا بیم بیا بلوه ودا خلق اخواران گر نزلو وزمون راتلو دلتا پردا دا لیویز والا پردای ملیشیا والا دا غی گرزیدو بعد ور دغه دی ادی ور د دوه مر کا سر جنگ ما نو وراغه په دواړې و خور ور خه و د دې مر وخوري مر وخوري مر نو کرای وخوري مر دای نو بنیسی مر ور زنا نه نه مر په قسمت لیکل بل مر قسمت خرا مر قسمت نه دی خرا مر ته خدای شو وطن را کړی دی مر ته خدای شو زبان را کړی دی مر ته خدای شو تاریخ را کړی دی مگر نه نن یې موږ ته دا ځای رسولي یو چې وروره هر شپې سړی په شپه دمکیانې دي پلانا دي اوس مېړه اوس ستا پټۍ به نو ته کندهار ای زه بې ربم موږ بیې ربو ته به دهشت ګردانې ته بیې پر دهشت ګردان اړه یې نه دې نیسې نه دې وزنې او بلکې دا شک تا له دی پلې تا ته خلکو درولی دی تر ځان پټ تر کړه پل بدائی کرائی کنے نہ کرائی پل نہ کرائی ہا
اوروبا ودي ودا تشي ذا دا پښتون ما دا پښتون من تشي تي تي ویلي دي کومه غلطه خبره کړی ده یې پښتانه ته تاسو ورکې تا تاسو باندې کې نه وای ما یې منظور دی په سره دی لکه دا منظور د ماشتر دوی دي څه باندې کړی ده څه پریشانی یې جوړه کړې ده یې د پښتانه ته تاسو ورکې دا نه چې د پښتونخوا والا تاسو غواړم د ان پی تاسو غواړم د پیپل تاسو غواړم د چا غواړم ا په دې تاسو اورېدل ته پښتانه له ژوندون غواړم چا یې غواړم پښتانه له ژوندون غواړم یو سړی لګیا دی هغه یې چې دا تماینونه ختم کړه دا بمانس نیشته هغه یې ورک خلک راوړه کسان وو په دمر کې څنګه خلک ورک تاسو خو معلوم دي کړی ورک دي کړی په دمر کې ورک دي هغه ما ورک خلک راوړل په تاریخ کې پیښ کا سزا ورکا کوم سزا یې ورکا ورکا مگر ته یا هغه یې کې بلا مکه او سزا وګوره دا څنګه ملک دی په دا ملک کې به څنګه انسان دی دا د پنجابی ریاست دی دا د پنجابی سټیټ دی دا د حکمرانی نه عدالت هم نه دی نه نه دنه کبلا قاتل راو انور ګرد کنه ګس ویلا وکر دنیا پر باندې چې د خړی مرګ نه زمور قاتل زمور د سړی وزل دی پر دا یو سړی امن نه نو عزیزانو قسم دې کبه په کاریم وایو کزانی که غوژو نور تو دغه را ده په بوري کې وځه دا که اپسی والا را تور کام په کړو کو ما ما طلاق دي که وسو کل انسان دي کمزور دي نه ته ډیر درګان مو خور نه کنه به لرګان ما طلاق دي که پراو نیو ها به لرګان مو که طلاق دي که چا غوژو نه پراو نیو خله غوژو نه نه سي خله مړه تا دې دي یای مو سر مخالف یو څوک څوک یعقوب او ماسم یې موږ په ځای نه ویل کوم له شی له کوی د کړه کړه خپل پر پر وسه څه نه کوو کنه پر وځه مې کوي کنه کی امه یې هم ده کی بل یې هم ده کی په کتر روان دی هغه موږ ترین دی اوبه یې هغه موږ نه اثر دی و نو موږ څنګه موږ به ګرځو ګرځو نه دی لا په دومړې پیو لا په ناصرې پیو لا په ترینې پیو الیکي داخلي دا غری لکی دا نرواشن دی دا دا زوانان دا پارا زوانانو زان کمیت گئی زان لبتن ضرورت دی زان نخبل خام ضرورت دی پر پر خام رو دری پر پر ناموس و دری پر پر شیو دری مکل زوانانو اما تو گئی اما داری و گئی خلوص و گئی لخبل قوم سر و دری لخبل وطن سر و دری لخپل خاور سر ودري نن مول نوم نستا نن مول پښتونستان نه لرو نن مول د بل په نامه یو مول بخپل نوم پیدا کو مول بخپل کور پیدا کو مول بخپل نشان پیدا کو سترڅو موږ خپل ریاست نه خپل صوبه نه خپل وزیر اعلی نه دا حالت مو پر مول برقرار نو یمت بکو بورا یم در سره دی کله شغان در سره ده اموش په بوري کې نه راکې چې مول د ګردو علاقو خلک راغواړ تا دا ما خل دا خل زموږ وار نه ستېلې دغه وکه نه وستار که پیښو ترموږ هم بده پیښو ترموږ هم بده پیښو و نو نه خبر چې بل سبا به بل ورځ ټکه چیر لوش هر ورځ به یو یو ټکه لوش د دې د ټکي مقابله به کوو کور و داسې سنداوي والا یا ما تم کړی دی هغه ورځ کم تاریخي جلوس کم تاریخي ارتال تاسو کړی دی زدا سنداوی او لست افرین یم شابه دس همت مو کی بیا شي تاسو کوم جلسه وکړه د سنداوی په تاریخ په ځای ان شاء الله دا تر کور د لوی جلسه بیا شي دا کوم دا نن تاسو کوم درنه ده دا نن تاسو نه جلسه په یمان به پر تاسو افرین یم شیری مړه مړه ما شا خوري خو درنه واکې مړه زی کور له بیا راشه چنی کنیکشن دا مړې مې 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 ما څه کار دې باندې نه کوي ځانې نه بڑا بازار هغه واکه با اکاونټ نه کنه دي با کور و دا سټیرمه